السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې ټول بروغ جوړ او خوشحاله یی. د امیر تهکالی لپاره د پښتنو مشهوره سندرغاړی کشمالګل هم میدان ته راووته او خپل پیغام یې جاری کړو. دوستانو، اول در سره د هغې د خولې خبرې شریکوم او د هغې ویډیو هم در سره همدلته شریکوم. نو دا ویډیو خامخا تر اخره وګورئ. کشمالګل په خپله یو نوې ویډیو کې د امیر تهکالی په باره کې ویلي دي چې امیر تهکالی سره چې کوم پښتانه ولاړ دي، زه په هغوی باندې فخر کوم او خوشحاله یم چې دغه پښتانه د امیر سره ودرېدل. کشمالګل په خپلو خبرو کې وایي چې د پولیس دا مطلب و چې امیر به مونږ وشرمو، بې عزته به یې کړو او هغه سره به ظلم وکړو او د هغه به هیڅوک هم تپوسونه کړي، خو امیر سره ټول خلک ودرېدل او دا یې ثابته کړه چې امیر په حقه دی او پولیس په ناحقه و او ټولو خلکو د پښتونولۍ یو حق ادا کړو. کشمالګل وایي چې پښتنو ډېر ښه کار وکړو چې امیر سره ودرېدل او د پښتونولۍ ثبوت یې پیش کړو. دوستانو، په سندرغاړو کې تر اوسه هیچا هم د امیر په حق کې پیغام یا ویډیو نه و شیر کړی. دا وړومبۍ پښتنه سندرغاړی وه چې د امیر تهکال لپاره یې غږ پورته کړ، او اداکار عمر ګل هم په دې حقله باندې څو ورځې وړاندې په پېښور کې احتجاج کې شریک شوی و او خپل آواز یې ریکارډ کړی و او د امیر تهکال لپاره یې غږ اوچت کړی و. قدرمنو دوستانو، هر پښتون لپکار دی چې د خپل پښتون ورور سره په سخته کې ودرېږي. قدرمنو دوستانو، مونږ بیا هم وایو چې ټول پولیس والا یو شان نه وي. پولیسو کې ډېر ښه خلک هم شته، خو یو څو بدنام چې پکې راپیدا شي نو هغه د ټولو ښه پولیس والو نوم هم وشرموي. نو مونږ له پکار دی چې بر نه حقه چا پسې سپکې سپورې او کنځل ونه کړو، او که چانه دغسې غلطي وشي نو پولیس ته هم پکار دی چې د قانون مطابق ورته سزا ورکړي. داسې نه لکه امیر سره چې وشول او په غیرقانوني طور باندې هغه ته سزا ورکړل شوه. الله دې وکړي چې امیر ته انصاف میلاو شي او حکومت په دې معامله کې د هغه مرسته او مدد وکړي. تاسو د کشمالګل د خولې خبرې او د هغې ویډیو هم په لومړي کمنټ کې کتلی شئ او خپل نظر سره خامخا شریک کړئ. خان کلیک چینل در سره هم سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. ډیر ضرب تاسو سره په یو نوې ویډیو کې مخاطب شم. پر الله مسپارم. د الله پامان.